ګرانو قدرمنو مسلمانانو ورونو، غزوه احد په درېیم کال د هجرت کې شوی و او په آخر د کال کې تاسو ته د هغې تفصیلي بیان وشو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چونکې د سیرت سلسله نو په دې کې صرف بعضې امور نه ذکر کیږي، مثلا غزوات، بلکې د سیرت متعلق مختلف انواع، مختلف اقسام، مسائل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات او د هغې د کورنۍ حالات ذکر کیږي. په دغه کال سن 3 هجري درېیم کال د هجرت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت حفصه رضی الله عنها سره نکاح وکړ او حضرت حفصه رضی الله عنها دا د حضرت عمر رضی الله عنه بچی د لوري ده او حضرت عمر رضی الله عنه امیر المؤمنین خلیفه ثانی ده او دا هغه تذکره تاسو ته کیږي او د دې نکاح واقعه هم ناشنا. حضرت حفصه رضی الله عنها مخکې د بل یو خاوند په نکاح کې د هغه نه کونډه شوه. امام بخاري رحمه الله په خپل صحیح کې دا واقعه ذکر کړې ده او نورو محدثینو هم. حضرت عمر رضی الله عنه د خپل د لور په باره کې فکرمن چې د دې چا سره رشته وشي، نو بیا په خپل بیان کوي حضرت عمر رضی الله عنه امیر المؤمنین چې ما حضرت عثمان رضی الله عنه ته وویل چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په څلورو یارانو کې دی، عثمان ذوالنورین او واصدقهم حیاء عثمان د جمعې په خطبه کې تاسو ته د حدیث لوستی شي چې په ټولو کې زیات حیادار هغه عثمان رضی الله عنه. حضرت عمر رضی الله عنه وایي چې زه لاړم عثمان څخه، ما ورته وویل چې زما لور د کونډه شوې ده او زما دا لور به نکاح واخلو. یو لږ ساعت فکر او سوچ نه پس عثمان ما ته جواب راکړو چې یاره زما خو دغه وخت کې واده ته څه اراده نشته، یعنې زه نه یم تیار. زه د هغه نه روان شوم، په زړه کې مې افغان غونې راغلو چې ما خپله لور دته وړاندې کړه او زه انکار وکړو. بیا په یو موقع ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته لاړم، هغه ته مې وویل چې زما لور د هغه کونډه شوې ده او هغه ته په خپل نکاح کې واخله. ابوبکر صدیق رضی الله عنه وی ما ته ورسې جواب راغی، خاموشي اختیار کړه، سکوت، نه ها او نه نه، او سر ټیټ نیولی او څه ساعت پس موږ روان شو. زه د حضرت عثمان رضی الله عنه په هغه جواب دومره نوم خفه شوی لکه څنګه چې د صدیق اکبر په دې سکوت خفه شو چې ما ویل هلکه ما ته خو به دې څه ویل چې یا یې کوم یا یې نه کوم. دې پسې بیا په ورځو کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د طرف نه خپله خبر راغی چې عمر دا لور دې ما ته په نکاح کړه. زه ډېر زیات خوشحاله شوم. ما ویل چې دې حضراتو قبوله کړې ده ما دپاره لوی سعادت. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله د هغې رشته وغوسته او د هغې سره یې نکاح وشو. بیا مې په یو موقع باندې ما ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغلو، ما ته وایي چې تا ما ته د خپلې لور په باره کې ویلي او ما تا ته خاموشي اختیار کړي، او حضرت عمر رضی الله عنه ته وایي چې ته به زما په هغې سکوت باندې ډېر سخت خفه شوې، ما ته پته ده، خو ما دا خاموشي په څه وجه اختیار
د دې وجه دا وه چې زما خپله رغبت و چې ما ستا لور په نکاح غشتی، لیکن ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې مبارکې نه په یو خاص مجلس کې اورېدلي وو چې هغوی د دې حفصه رضی الله عنها تذکره کړي، ذکر یې کړو. زما په زړه کې دا خیال راغلی چې کېدای شي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د دې تذکره وکړه نو دې سره نکاح وغواړي، او ما دا خاموشي په دې وجه اختیار کړه چې ما وی که نبي کریم صلی الله علیه وسلم دې سره نکاح ونه کړه نو بیا به زه په خپل نکاح کې واخلم. نو ما تا ته نه ها وکړل صراحتا او نه نه، د ها کولو وجه دا مې ځکه ونه کړل چې ما وی پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې په نکاح بیا زه څنګه پکې رکاوټ، او نه مې درته ځکه ونه کړل چې زما خپل رغبت و ما یې ستا بچی ته په نکاح باندې وه. په دې جواب باندې حضرت عمر رضی الله عنه تسلی وشو. دا نکاح په سن 3 هجری کې شوي ده، په کوم کال چې جنگ احد شوی او د هغې تذکره تاسو ته وشو. دې واقعې نه یو څو مسایل او د عبرت خبرې امت لپاره په دې کې شته. یو مسله ده چې لور خور د پیغله شوه، بالغه شوه، نو یو خو دا ده چې خلک یې غوښتو ته راځي، او یو دا ده چې ته چاته ووایې. په پښتنو کې دا دویم صورت ډېر بد ګڼل کېږي چې یو سړی د خپلې لور رشته بل چاته ووایي چې زما لور پیغله ده او دا په نکاح وه. نور که هر څومره ګناه په ده کې موجود وي هغه وي، خو دا خبره چاته نه کوي. دا په معاشره کې د عار او د پیغور خبره ګڼي. حالانکه تاسو ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یا حضرات خلفاو په دې باندې انکار نه دی کړی، او حضرت عمر رضی الله عنه څومره غیرتي او شدید او سخت طبیعت والا انسان سره د هغه د خپل لور په باره کې وایي. نو نن سبا چې رشته راشي نو بیا هم نه ورکوي چې یو لس ځله تللی راغلی وي، لس ځله تللی راغلی. پکار دا ده چې ته وینې چې دا زما په خپل قوم او خاندان کې دا سړی دا زلمی شوی او دا ډېر نیک اخلاق والا خو اخلاق والا انسان او تقوادار دی، دیندار دی، پرهیزګار دی، د خپله لور هغه ته وړاندې. نن سبا معیار دا نشي کتی، بلکې معیار تنخواه او نوکري ده. که سړی د ونې نه داسې ټیټکۍ وي، ټنډه وي، لور ورکوي، د رنګ نه تور وي، لور ورکوي، په سر باندې ګنجی وي، لور ورکوي، چې کله د ده عهده منصب ملازمت اعلی تعلیمی اعلی او پیسې ډېرې وي. حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته فرمایي تنکح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدینها فاصفر بذات الدین تربت یداک. عورت کے ساتھ نکاح کرنے کی وجوہات 4 ہیں، یا تو اس کی مال کی وجہ سے اس کے ساتھ نکاح کرتے ہیں لوگ، یا اس کے حسن و جمال کی وجہ سے، یا اس کی خاندانی شرافت کی وجہ سے، اور یا دینداری کی وجہ سے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب کو ارشاد فرمایا صحابی کو کہ دین والی کو ترجیح دو، دین والی. دا معاملہ په سړي کې نه، دا په ښځه کې نه. سړي کې هم دا څیزونه کتی شي، نو دین ته ترجیح ورکړه، ځکه چې د دیندار سړي سره نکاح پایدار دی. هغه به د الله نه یېرېږي. دیندار هغه ته وایي، دیندار اصل ګیرې والي ته نه وایي، ګیره هم دین دی، ټول دین په دې کې نه دی منحصر. موږ چې کوم سړی صاحب اللحیې ګیرې وي نو وایي دا متشرع دی. دې خلکو کې یو ټکی استعمالېږي د عربۍ، دا متشرع سړی دی. متشرع چا ته وایي؟ متشرع هغه کس ته ویلی کېږي چې هغه په شریعت باندې پابند وي، او شریعت باندې پابندي د دین اسلام ټولې شعبې او ټولې برخې دی مني او په هغې باندې روان وي، دته متشرع وي. صرف ګیره پرېښي وي، دروغ وایي، مزد کوي، دوکې کوي، معاملات یې صفاني، دته متشرع وي. هم ګیرې ساتلي یو کار یې د دین کړی دی، خپل پیغمبر په سنت باندې روان دی او د ګیرې تذکره دې ځای کې کېږي الحمدلله.
لیکن ټول شریعت باندې دا سړی عامل نو ټول دین خو دنه پاتې دی صرف یو جز راټی او دا چې کله د ګیره دی او د غلام کوي د ګیره دی د دروغم وي د ګیره دی د بلمازم وي د ګیره دی د ستخورم وي د ګیره دی د رشوت مخلي د ګیره دی د نشین کوي جوابین کوي دا څه اسپکه خبره بهرحال متشرع هغه ته وی دیندار رسول الله صلی الله علیه وسلم د دیندار مبارک فرمایي دیندار ته ترجیح ورکا چې دا غوي نو یو دا چې په خپل لور چاته ورکول دا عیب نه دی خسړیو لکه څنګه چې د پیسو لګول د لپاره سړی زیګوري دغه څه د لور د لپاره دا غي نه ډېر بېش او بېش خپل زیګوري خکور ګوري خزبان ګوري مور خپل ته مګوره کاروبار ته مګوره چې سړی سائل سوالي نه لټنی اتکړې نه دی وخت کې مګوره حیثیت چې څومره مالدار څومره وو کله به سره په جیب کې شوري پیسې نه را روان زمانہ کې مستقبل لږی ان شاء الله او جتا الله اشرکو او دین ته ترجیح ورکړو ان شاء الله ستاسو به خپنی نو دیمه دا یو دا خبره شو دیمه دا چې د ابوبکر صدیق سے خاموشي اختیارول دا معلومه شو چې دا بچا باره کې سوء ظن نه دی پکار کله کله شیطان د انسان په ډړه کې بدګماني نه شي یو کسب معمول کو حرکت کی د په ډړه کې د سوء ظن د بدګماني ورونه لوشي دې سړی خلاص کړ دا حالانکه هغه د سره خبر او ابوبکر صدیق رضی الله عنه سقوط هغه په دې بنیاد چې زو سره نکاح کوم په نبی کریم صلی الله علیه وسلم وسره او حضرت عمر رضی الله عنه په لړ کې شیطان دا واچو یاد ساتي بدګماني هغه وخت پورې نیول باغې نشته تر څو پورې چې ستا په جوړ کې وي دا غي اظهار دی وجبا پلاسو پخو نه لري کزړه کې د بدګمان را نو زړه کې شیطان شرکی او کفریه خبرې مچي دا ټکي ځان سره وټه کوي ښا بدګماني د مسلمان په لړ کې شیطان واچولا چې پاغې دی عمل نه کړي دا بدګماني اختیار کړی نه په جوب سره په لاس او سره په دې باندې نشته امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي زړه کې او زړه نه وباسا ځکه چې سوخت ستاسو خیال ني او شیطان د هغه د وجه نستا په جوړه خبره جوړه کیږي ځکه چې نسبه هو جلبایي ډیر زیات چې څنګه اوسه شو بلډ پريشر مې هاي شو او زبردست باندې جوړ شي د خلکو ته بلډ پريشر مې هاي چې اوسه شو نو اوسه کې بلډ پريشر هاي کی اوسه په دغه سي اوسه کې دوراني خون د تیز وینه ګرځي د وینې چال تیز مازغه تم زر وینه رسي او د مازغه چې کوم نه خونج او سترګې برند شي نو دا هوته د خپل ځان سره په خپل کې دغه حوصله برابر کړه ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیثو کې د غوسې علاج ولا شوی دا زمانہ کې چې غوسه شنو بوس کا ولی وینه د ګرمشري مضبوطه خطیره چې بوس کې نه باغی کې بیا احوال راشي برو کې چې ولاړ ځکه چې سره څومره اوچتي نه دي سره شیطان هغه حسن نورم سیوا کوي چې ناس ته سملا چې دې مجلس کې وسه درځي نو دې نه بل دې لاړ نو بهرحال عرض مې دا کولو چې سوء ظن نه خشن بدګماني ډېر خطرناک شی او سوء ظن چې په لړ کې رااله په جبر د هغه اظهارونه کې باس سترګونه اشارونه کنایاتونه هغه کس چې مبارک راځي اظهارونه او اجر کې ځن ختمو دا غیر ختمولو کوشش دوی مدا خبره ما درې مدا خبره ثابت شوه دی واقعا چې کله زنانه کونډه شي او د مرشد یا مطلقه شو نو دا عدت د فیردونه پس فورا دا غیر نکاح کول بندوبست وکړ په دې علاقه کې دا رواج بڑے وزیر کې کونډه شي نو بیا نه ودی او دا بډایګانو خزو پنځدې هغه خزا ډیر زیات نیک او باغدامنه بلل کېږي چې هغه بل نه کوي جنې یو کونډه شو وای دومره خزا وګوره ټول عمر د خواهی قربان دي حالانکه دا غیر ورونه دي په کور کې هغه د بیګانه دي او د خواهی کور ته مختلف قسم خلق راځي او چې څنګه د دې عدت تیر شو دا ختم د دې معاملې د دې کور سره چلو الله سره د خاوند د وفات نه پس
او درې ماهوارۍ د طلاق نه بس چې دا به تېرې شو نو عدت یې ختم شو بیا د کور نه دا وتې شي بل خاوند سره دا نکاح کولی شي او انتهایي مفید خبره د دې زنانه لپاره دا ده چې دا د بل خاوند په نکاح کې لاړه شي دا خو د هغه وخت نه را روانه ده خصوصا نن سبا د فتنو دور دی نو د هغې بهتر صورت دا دی چې خاوند قرآن کریم کې الله جل شانه فرمایي هن لباس لكم وانتم لباس لهن هن لباس لكم وانتم لباس لهن دا زنانا ستاسو لپاره لباس دی پوشاک دی کپړې دي پرده ده او تاسو د دوی لپاره پردې د ښځې لپاره خاوند پرده ده داسې ده لکه بړستن چې دی بېوای شوله پټه شو او د خاوند لپاره ښځه پرده ده غلط خیالات غلط سوچونه شیطان په مزغو کې اچوي او چې کله ښځه وي یو پر دې باندې څلور روپۍ چې کولی شي فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع دوه درې څلور دا د حکومت غلطه پالیسي ده چې ډومبۍ ښځه اجازت نه ورکوي هغه باندې په عدالت کې کیس کوي نو بل واده نشي کولی دا د شرع خلاف ده دین دا وایي چې څلور کولی شي لیکن عدل شرط دی وان تعدلوا فواحده کچری تاسو دو سره درې سره څلور سره نکاح کې عدل نشي کولی فواحده بیا د یو سره الله جل جلاله فرمایي عدل چې بیا د یو بس په دې باندې او چې عدل وي یو مسلمان ته په یو وخت کې څلور ښځې یو ځای کول ناجایز دي نو بهرحال د سیدې سره نکاح کول دې ته سیده وایي چې هغه کونډه وي د هغې سره نکاح کول څه عیب نه دی او د هغې لپاره حیا او پرده دا ده چې دا د خاوند سره نکاح وکړي هن لباس لکم وانتم لباس لهن د خاوند عیوب ښځه پټوي که چېرې دی بغیر د ښځې وي او خصوصا چې یو ځل واده کړی نو بیا دی شیطان ډېر زر خطا کوي او ګمراه کوي په مختلفو حرامو ګناهونو کې مبتلا کوي او د زنانه لپاره حیا او پرده هغه د خاوند سره نکاح کولی چا سره نکاح وکړي بهرحال د حضرت عمر رضی الله عنه د لور بی بی حفصه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زوجیت کې او د هغې په نکاح کې راغله او دا ډېر لوی سعادت او حضرت عمر رضی الله عنه په دې باندې ډېر زیات خوشحال بله مسله دا هم معلومه شو بعضې خلک وایي چې ده سره زما تعلق دی خو رشته نه کوو ځکه چې دا تعلق خراب نه شي نو د رشتې په وجه باندې تعلق خرابېږي نه زیاتې مو کو دغه د جنۍ مور او پلار هغې دې زیاتې نه کوي بعضې معمولي خبرې د کور ښځه به ورته څه ووایي نو دی به راشي نو د خپلې لور خاندان سړو ته به خبره وکړي چې تاسو داسې کار دا څه خبرې او د سړي د طرف نه معمولي خبرو باندې ښځه زیاتې به سړو شي هغه د مور او پلار په کور کې کېږي نو دا دې سره نقصان رسي رشتو ته باقي په خپلو کې رشته کول هغه رشته چې کوم دی نو هغه مخکې تعلق هغه نور مضبوط شي ته مسلمان جوړ شه ته د مسلمانانو کردار اختیار کا دین اسلام چې تاسو د نکاح او د تعلق په ساتلو کې سوي ته هغه کار کو بعضې ځایونو کې چې د کله د جنۍ ماشوم نه کېږي نو هغه په دې خبرو باندې په کور کې ګیني ته سپېری او کله یو شی باندې شي کله بل شي کله د جنۍ د مور او د پلار د طرف نه مختلف څیزونه باندې شي خاوند دی د هغه چې کوم حقوق دي هغه چې د حقوقو مطالبه کوي دی وایي ها دلته داسې او کله خبر داسې راغلي مثلا ښځه ناشزه وي هغه بدزباني هغې وکړه د خاوند سره خاوند ورته شروع کړو خبرې ورته وکړې سختې یا دا نه سمې د ګلارې ورته ورکړو نو چې کله دا مور پلار کله لاړه شي نو دا خو یو طرف نه دا خبره د غرم را درنه کړي بیا هغه ورسره خواښې باندې نور مالګه مرچه کې وجوړوي او هغه خپل خاوند ته وویل د جنۍ پلار لور خپله په کور باندې کښېني نو همیشه دپاره د هغې تعلق رشته ختمه شي او بیا دواړه جاړي او هلک خو هلک دی سړی هغه به بله ښځه وکړي داسې ډېر شوي نو یو دا کار وشو دویم په دغه کال باندې حضرت حسن رضی الله عنه پیدا شو په 3 هجري کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وسه او د حضرت فاطمی بیبي بچی مشر د حضرت حسین رضی الله عنه مشر ورور د علي صاحب زوی حضرت حسن رضی الله عنه په 3 کال هجرت کې پیدا شو
او عجیبه خبره دا ده چې څنګه پیدا شول د سیرت کتابونو لیکلي دي چې پیدا کېدو پسې متصل 50 ورځې پس بیا د حضرت حسین علو وشو، یعنی د حضرت فاطمی په خېټه کې د حضرت حسین رضی الله عنه علو وشو 50 ورځې پس. نو د ماشوم ولادت د علو نه کم از کم شپږ میاشتې پس کی او زیات نه زیات 2 کاله د هغې نه سیوان کېږي او حد اوسط چې نن سبا کوم چلیږي نو هغه 9 میاشتې چې ماشوم علو وشي د مور په خېټه کې وخت دی. نو که 9 میاشتې وي نو یو میاشت څخه داسې پاتې که 10 میاشتې یعنې څه د پاسه 10 میاشتې یا تقریبا څه کم 11 میاشتې پس حضرت حسین رضی الله عنه د حضرت حسن رضی الله عنه نه پس. نن سبا دا مې ګڼل کېږي چې د کومې ښځې ماشومان زر کېږي نو اول دا بوډېګانې دا شیطان وي دا په کور کې چې دا خبر کوي دا دومره زر بیا وشو. دا جهالت دی، ناپوهي ده. که دا ستا مور وي نو په طریقه سره یې پوهیو مور ده، لیکن دا بې جهالت د کومې ښځې چې ماشومان زر کېږي. بعضې خلک ورپورې خاندي چې وګورې یو ګنډه کې ځان پسې روان کړی، دا مذاق ښه نه دی. دینا په معاشره کې حرام کارونه هغه د هغې تولد کېږي، د زنا، د بدنظرۍ، د غلطو حرکات. دا خاوند دې ښځې ته د دې علم نږدې کېږي چې اسې متصل مې بل ماشوم وشي بیا به راپورې خلک خاندي، ځکه چې و ماشومان خو یې مخکې دا وزیرستان علاقه کې چې کله هجرت خلکو کولو د بمباریانو د وجې نه یو غریب ستړی و، د هغه 4 وي که 3 ښځې وي. نو چاته نه انټرویو ورشته پولیس والو ته فوجیان وي ستا څومره ماشومان وي 40. نو ښځې نه تپوس وکړو هغې وي 40. مې بیا د زنانو نه تپوس وکړو ستاسو وخت سره نه تېرېږي؟ الحمدلله ټولې ښې خوشحالې وي، 4 ښځې که 3 وي او بیا یې په دې ماشومانو یې نه بلکل پې باندې تنګې نه. خو نن سبا دا شیطان د یورپ د طرف نه دا یو اوږې وهلی دی په دې خلکو چې ډېر ماشومان دي. دا بده خبره دا هغه طرف ته تلل دي چې کوم دی څه غواړي بچې دوهیج ضبط تولید برد کنټرول چې دا لاره اسانه شي. خو چې دې طرف ته دا لاره بند نه کړي د بچو د کثرت سره پیدا کېدل هغې ته څه کولو ته ضرورت نشته، خو خدای په خپله راولي. رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ فوق پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه کې ته ځې نو هغوی فرمایي زه خو په هره نکاح چې چاته د چا خطبه ویم د نکاح نو هغه وخت کې دا حدیث ویم تزوج الودود الولود فإني مکاثر بكم الأمم. تزوج الودود الولود، تم نکاح کر لیا کرو ایسی عورتوں کے ساتھ جو زیادہ بچے جننے والی ہیں اور شوہروں کے ساتھ محبت کرنے والی ہیں. هغه زنانو سره نکاح کوئ چې ماشومان ډېر پیدا کړي او د خاوندانو سره محبت کوي. تزوج الودود، ولود هغه زنانو ته وایي چې ډېر بچې پیدا کوي. دا صيغه د مبالغې ده، دې کې علما ناست دي. الولود د مبالغې صيغه. کثرت سے بچے جننے والی عورتوں کے ساتھ نکاح کر لیا کرو. کستوې چې د دې به څنګه پته لګي نو د هغې د خاندان د زنانو ته وګوره، د هغې خویندو ته وګوره مخکې چې واده شوي او د هغې د خاندان نورې زنانه نسل در نسل چې را روان د هغې بچې که ډېر پیدا کېږي نو د دوی هم ډېر پیدا کېږي ځکه چې دا نسل دغسې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې فرمایي فإني مکاثر بكم الأمم، اسی لیے میں تمہاری وجہ سے دوسری امتوں پر فخر کروں گا کثرت سے. میں امت کی تعداد زیادہ ہوگی، زمانہ امت تعداد زیادتی گیلے چې پیدا کېږي. الحمدلله ثم الحمدلله تاسو د افغانستان حالات ویني چې امریکې په ټپو کې نوره او څومره شهیدان شوي لیکن سره د هغې چې کوم دی نه نور ورته پیدا کېږي خدای پاک ډېر پیدا کړي. هغه چې شهیدان کېږي د هغې ځای نور نیسي. دا خو دغه وجه ده چې کثرت سره پیدا کېږي چې دا نه پیدا کېدی نو ته خو کافر ته لاره هوارې ته هغې ته وایې چې راخېږه راوباندې ځکه چې کور کې څوک ني خو کور ته بغل راځي. د حضرت فاطمې بیبي بچی حضرت حسن رضی الله عنه په همدغه کال باندې پیدا شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خوشحاله شو. او دا یاد ساتئ چې د بچو نسبت پلار ته کېږي. په عربۍ کې داسې وایي حسن ابن علي، حسن د علي زوی ستا زوی شي نو ستا د زوی نسبت تا ته کېږي مور ته نه، لیکن د حضرت فاطمې بیبي د اولاد نسبت مور ته کېږي.
دا د څه د وجه نه؟ د خانداني شرافت د وجه نه، ځکه چې هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام لور ده. نو حسن د فاطمې زوی، حسین د فاطمې زوی، داسې ویل کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خوشحاله شو او رالو ورکړه. دې نه دا معلومیږي چې کله د لور زوی وشي نو دا د خوشحالۍ باعث، د زوی زوی چې وشي دا خوشحالي ده، لیکن د لور زوی چې وشي دا د خوشحالۍ باعث. دا مې یو ګنده رواج دی دلته په بعضې ځایونو کې چې د لور زوی باندې نه خوشحالېږي. اوس نن سبا قاتل غونې الټه شوي ده، اوس د لور په اولاد باندې ډېر خوشحالېږي، د زوی په هغې نه بعضې کورونه داسې شته. خو په هر حال خوشحالي د زوی په زوی باندې پکار ده، د لور په زوی باندې پکار، لکه چې دا نوسی دی د سره یې رشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشحاله شو او د حضرت فاطمې بیبي کور ته راغلو او والي ته وایي چې ما ته ماشوم وښیه. ماشوم یې راوسته، وایي څه نوم دې بیخی دی؟ یا رسول الله حرب، حرب نوم دې بیخی. حرب په عربۍ کې جنګ ته وایي، حرب جنګ. او د قریشو دا عادت و چې هغوی به په خپلو زامنو باندې داسې نومونه کېښول، حرب او صخر، ګټ غټ کاڼی مضبوط، او اسد او فهد او نور عجیب عجیب داسې نومونه یې پکې کېښول چې هغې نومونه به سړی یو قریشي نه چاته پوس وکړو تاسو د غلامانو نومونه خشته خشته مزیدار کې دی، یسار، رباح، نافع وغیره وغیره، او د زامنو نومونه چې کوم دی وران کې دی دا ولي به موږ زامن پیدا کوو د دشمن لپاره او غلامان زموږ د خدمت لپاره. نو د هغې ښه نوم موږ نه کېښود، د هغې نه ښه فعاله کړو. او زامن د دشمن لپاره چې دشمن څنګه دا جنګ وکړي، حرب چې دا خو جنګ دی، نار دا خو اور دی، سخر دا خو ګټ دی، یعنې چې څنګه کاڼي باندې غشي ولې نه ماتېږي دغسې دا نه مړ کېږي. دا نوم دی د دشمن د روب لپاره. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه، سمیته حسن، ما د نوم حسن کې، خو دا حرب نه دی، حسن دا نوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم. دې کې دا تعلیم دی چې د ماشوم باندې ښه نوم کېښول پکار چې د هغې معنا ښکلي. حسن معنا ده ښایسته، د حسن جمال ده، نیک صورته او نیک سیرته، هغه ته حسن. او حسین هم دغه تصغیر دی. او بل ځای د فاطمې بیبي محسن، هغه هم دغه حسن نه دی. ټول درې واړه اشتقاق د دې مادې نه شي. نو حضرت حسن رضی الله عنه تولد هغه په 60 هجري کې شو. دریم کار په دې کال کې یو بل اهم شی هغه دا چې شراب حرام شي. خمر، شراب. په عربو کې د شرابو ډېر عام رواج او په هر کور کې به شراب جوړېدل او د شرابو تجارت به کېدو. د شرابو مټکې به په بخانو باندې د شام نه راوړې شوې مدینې. شام کې باغات ډېر زیات وو د انګورو، هلته شراب ډېر جوړېدل. څومره وخت به پرې تېرېدو، هغه شراب به مدینې منورې ته راتلل. د مدینې منورې نه به یو شی تلو، د هلته نو بل شی. تجارت کې به څکلی کېدل ځکه او صحابه به څکل. وجه دا وه چې د الله جل شانه د طرف نه باندې د حرمت څه حکم نو نازل شي. دا یاد ساتئ، یو کار کول ګناه هغه وخت چې کله الله او د الله د رسول د هغې کار نه منع وفرمایي او بیا خلک کوي، نو ګناه ده. دې ته معصیت وایي. الله جل جلاله چې منع کړي چې زنا مکو، شراب مسکه، غلا مکو، قتل مکو، نو دا حرام شوه، دا ګناه شوه. اوس د دې ارتکاب کول دا ګناه د فسق دی او الله جل شانه به پتا نیسي. او چې کله د هغې حکم د الله جل جلاله د طرف نه نوم نه نازل شوی، نو هغه چې څنګه حسب سابق مباح نه داسې اوس هم مباح. درود شریف. چې کله د الله جل شانه د طرف نه حکم د ممانعت نه راغلی، د الله رسول نه فرمایي، نو هغه ګناه. او چې کله د الله حکم رالو، اوس په دې وخت کې چې موږ ناسو نو ټول احکام نازل شوي دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حیات مبارکه کې بعضې احکام نازل شوي، بعضې به انتظار کې. په احد جنګ کې داسې صحابه هم بوتي جنګ ته
چې هغوی شراب څښل سهار او دا دې لپاره مباح و څښل حرام نو ناروا او ویې څښل دې لپاره چې په جنګ کې به ځان نه پوهېږي لکه زمونږ د وطن زمیندار چې لو کوي اوس خو نن سبا ټول کارونه اسانېږي مشینان راوتل چې لو به یې کولو کمزوری سړی به لو به یې نه شو کولی بیا به یې د غنمو د دانې مرافیم واچول چې افیم به یې واچول نو بیا به ځان نه پوهېدو هو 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 تر ماسپښینه پورې پر سور نور کې به لګیا خو چې کله به نشه کوزه شوه نو بیا به کټ کې پروت نو په نشه کې سړی په ځان نه پوهېږي نو دې صحابه کرامو شراب څښلي وو جنګ ته وتلي چې توره خچلو چې کافر قتل دې لپاره څښي دا ښه خبره وه ځکه چې شراب حرام وو نه چې کله د شرابو حرمت نازل شو نو صحابه راغلل یا رسول الله زمونږ خو بعضې وروڼه صحابه په احد کې هغوی شهیدان شوي او سهار د وتو په وخت کې هغوی شراب څښلي وو د هغوی په خېټو کې شراب پراته وو شهیدان نو دا شهادت ټیک دی او د هغوی د حساب کتاب به دا خو حرام شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه وخت لا حرام نه جایز دا شهیدان دي او مسلمانان دي او دوی ته الله جل شانه اعلی درجې ورکړي ځکه چې حرام دي د شرابو د حرمت په باره کې 3 ځله آیات نازل شوي 3 ځله حضرت عمر رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه لاړ یا رسول الله د دې شرابو په باره کې څه حکم خدای نه نازلوي دا هغه موافقات عمریه کې یو خبره ده چې د حضرت عمر رضی الله عنه د وینا مطابق وحی الله نازل داسې شخصیت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لو کان بعد نبی لکان عمر انا خاتم النبیین لا نبی بعد تمام انبیاء کا خاتم ہوں میں نے تمام انبیاء کے نبوت کے سلسلے پر مہر لگائی ہے میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا اگر پیغمبر کوئی ہوتا تو عمر ہوتے لیکن وہ بھی نبی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی ان سے بڑے خلق مرزایان قادیانیان زیادہ مسلمانان ہوئی هغه پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم پس منی او چې کله مخامخ راشي نو بوزو کې وګوزي ښه کله یو څه وي کله بل څه وي عمر کفریه عقیده نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ غنی زیرک انسان کا سو پیغمبر بے ندے بو لیکن پیغمبری پا عقل ندا پیغمبری کو خیارتیا ندا پیغمبری پا نیک و اعمال ندا پیغمبری پا تقوی پا بنیاد باندې ندا دا سبب و ذریعہ ندا بلکہ دا اللہ جل شانہ طرف نہ وحدی شہدے چچا دا خدای پاک ورکی بس لیکن چچا تے ورکڑی اغب آغا زمانہ کے بخبل قوم کے پاغ خلقوں کے انتہائی تقوادار انتہائی حیادار انتہائی غیرت والا انتہائی شجاع و بہادر اور انتہائی خکل اخلاق و سر متصف شخصیت اغد اللہ پاک نبوت لیکن وہ جانت دخدے بخبل خوخا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دی قول مبارک وہی نازل شوی دائے تپوس کچھ یا رسول اللہ شراب مبارک صفا حکم دے پاک نہ نازل دا خو سڑے نشا کی پزان نہ پوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ازان نہ نشل فرمائے چھے حرام ذکر وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى اپنے خواہشات اپنے خواہش نفس کی طرف سے کوئی بات نہیں کرتے جو بات کرتے ہیں تو اللہ کی طرف سے آپ پر وحی آتی اخبر طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق ته خبر نه بیانې چې کومه خبره بیانې دا الله د طرف نه وحی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جواب ورکړ چې څنګه غلاړ نو الله پاک آیت نازل يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما اكبر من نفعهما كان دا خلق تپوس کوي شراب مبارک او د جواری مبارک تو وایي چې په دې کې فیدین دي نقصانات هم دي خو نقصانات د فیدو نه ډېر زیات صفا د حرمت حکم نه ده مطلب دا دی چې منځ دې کې ډېر صحابه داسې وو چې هغوی د جاهلیت په زمانه کې هم شراب نه څښل ابوبکر صدیق رضی الله عنه جاهلیت زمانه کې هم شراب نه څښل نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو د الله پیغمبر جوړېدو او خو خود ډېر بعضې افراد داسې بعضې خلک دا غي خطا او خاورا هغه دومره پاکه چې هغه بغیر او غیبونه د ګناه او د نیکۍ په منځ کې تمیز کولی شي چې دا ګناه ده او دا نیکي ده ګناه ته نه نږدې کېږي
چانه ورغلی ني دومره پاکه خاوره دا د الله جل شانه د طرف نه په باندې وړیا فضل لکه زید بن عمرو بن نوفل ورقه بن نوفل دا دواړه د پرستینه کوله جاهلیت زمانه کې نورم ډیر داسې او د مکې نه بهر وته د داخل پسې کې لګیا دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لا مبعوث شوی نو پیغمبري وته نو ملو شي نو بهر حال دا آیت کریمه نازل شو رسول الله صلی الله علیه وسلم خلق ته فرمایي چې نقصان په ډېر دی ځان کې بچ کو حضرت عمر رضی الله عنه صحابه بیان کړل چې صفا حرام نو بیا یو واقع وشو یو ځکه صحابه جمع ورکولا یو صحابي مخکې کړه د نور ورپسې ولاړ او دا غي نه مخکې شراب سکي ځکه چې حرام ونه شراب سکي جمع ورکولا نو پاغه جمع کې په مسکي ماخام موضوع پاغه کې په یو رکعت کې قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد دا سورته دا سورت چې نو اصل کې خدای دا سي قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون آپ کہہ دیجئے ان کافروں سے کہ اے کافروں لا اعبد میں بندگی نہیں کرتا ما تعبدون ان اصنام اور بتوں کی جن کی تم پوجا کرتے ہو تاسو چې کوم بتانو پرستش کوي زګور دغه پوجا نه کوم دغه پوجا نه کوم نو دی قاری امام سے د صحابه امام سے چې کوم مخکې ولاړو هغه لا اعبد په زبانه وی اعبد ما تعبدون او اعبد ما تعبدون معنی دا میں بندگی کرتا ہوں جن کی تم پوجا کرتے ہو دا شرک ہے کفر ہے چکل دا واقع وشو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیارا یا رسول اللہ بین لنا فی الخمر بیانا شافیا نمتد شراب مبارک صفا خبرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہاری وقار کی دا وحی انتظار کو بیا وحی رانا یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سقارا اے مومنانو مستمن نزدیکی کی پدی حال کی چې تاسو په نشه کې مطلب دا دی چې د موږ نه دومره مخکې تاسو شراب مس کوي چې د هغې نشه ستاسو پوره شوي نو د مس په وخت کې شراب حرام شو نو صحابو بیا اجتناب کول بیا یو بله واقع شو حضرت علی رضی الله عنه فرمایي صحیح بخاري کې چې ما ته په مال غنیمت کې یو اوښه ترلاسه شي هغه ما سره او یو ماته رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خمس کې راکړه چې په هغې کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم ته اختیار په هغې کې یو اوښه راکړه نو دوه اوښې شوې ما سره او ما د فاطمې بیبي سره نکاح کول غوښتل نو ما سره په کور کې هیڅ جمع پونجي نه وه سراسر ونه ما دا دوه اوښې راوستې اوس پیسې ګټم واده ته لږ ځان تیارم چې سراسر راشي څه ناڅه په کار دي د واده په وخت کې هغه څه ناڅه څه شی دی چې مهر دې ته خپلې بیبي ته ورکړي داسې هم نه چې مهر نه ورکړي بعضې سړي سره وي هلکه څومره مهر دی وایي 200 روپۍ کې 1500 روپۍ کې نو دا خو بني ادم دی دا سم لخ خو نه دی چې ملخ پرې راوستی دی چې 200 روپۍ به 200 روپۍ خو نه سبا ماشوم چې کوم دی نو د هغه تسلي نه کېږي 1500 روپۍ باندې ما دپاره پیسې جمع کړه لیکن دا غیر نه علاوه نور یا شی تماشای په درنه روټۍ باندې داسې روټۍ چې خلک وایي چې روټۍ کړي او داسې دا ټول فضولیات دي د خپل وس مطابق کو د خپل وس مطابق تا ته خدای پاک کروڑونه ورغونه درکړي دي نو وکړه ډمتوب نه حرام نه راز روټۍ ورکړه نور سره چې نه دي درکړي نو بیا ګزاره بیا صرف هغه ورکړه چې کوم باندې مهر لپاره پیسې جمع کولې علي صاحب وایي زه یهودي ته لاړم بنو قینقاع بازار ته مدینه منوره کې بنو قینقاع بازار هلته یهودو دوکانونو سرمایهداري مدینه منوره کې دوکانداري او تجارت د یهودو په لاس کې وه دا یاد ساتئ چې اقتصادیات دا د یو ملک د مضبوطۍ لپاره شارک دی مضبوط مسلمانانو ته پکار دی چې داسې دی کې چې هلته کې د کافرو د راتلو خطره ده کافر نه پرېږدي پراپرټي او جایداد مسلمانان دی اخلي کافرو باندې مه خرڅوئ بېدین باندې مه خرڅوئ یو داسې کس چې هغه ستا په ملک کې د مسلمان په نوم پاتې کېږي لیکن دی غیر مسلم هغه باندې خپله پراپرټي او جایداد مه خرڅوه مسلمان ته یې ورکوه به هغه مه خرڅوه هغه تا ته 1 کروڑ په ځای باندې 2 کروڑ درکوي هغه مه اخله مسلمان ته 1 کروڑ په ځای باندې لغونې کمې درکوي نو هغه ته یې ورکړه
بعضې خلک پیسې اسره کړي سترګې راوتي چې څومره څوک ډېرې پیسې راکوي چې هغه ته یې ورکړي دا سړی په اسلامي معاشره نه دی امت مسلمه ته نقصان رسوي څه چې شوي دي مسلمانان په حکومتونو ملکونو دي هم د دې له لاسه شوي کافر راننوتی دی په فلسطین کې چې څه وشول د دې له لاسه وشي چې مسلمانانو خپل جایداد او پراپرټي هغه خرڅه کړه په یهودو باندې یهود راننوته اوس چې په موږ په بند نه پوهېږي پورته نه بمباري کېږي الله جل شانه د هغې حفاظت وکړي خو دا یاد ساتئ چې تجارت او اقتصاد دا کافر باندې ځمکه مارکیټ دا بعضې ټکي زه په انګلیش کې استعمال چې تاسو یې پوه شئ مارکیټینګ شو پراپرټي شوه دا بیا خلکو ته مه ورکوئ چې کوم غیر مسلم دی دلته خو الحمدلله اسلامي معاشره ده لیکن د اسلام په نوم باندې بعضې کافر دلته شته تا ستا د کور سره لګېدلی کوري ته ځان خبر کړه په هغه باندې چې دا څیزونه د هغه ترلاسه نه شي ګني نو سبا به هغه کافر راننه باسي دا ځای به دنه وایي دا به د ایران اغشتي دا به د یهود اغشتي دا به د امریکې اغشتي دا هندوستان چې انګریز راغلی و هغه د اقتصادیاتو په لړ کې راغلی و اول تاجر یې راواستل هلته نه دوکانونه یې کمپنیانې یې جوړې کړي تجارت یې شروع شو وسیع شو هندوستان یې واخیست نو دا شارک دی ځکه چې د انسان ژوند او بقا سبب د هغه رزق دی ځکه کاروبار حلال دا نه صرف دا چې جایز دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي التاجر الصدوق الامین هغه سوداګر چې د هغه معامله صفا وي رښتینی امانتدار وي خیانتګر نه وي دی به د انبیاء صدیقین سره یې دولت ورکړي ځکه چې د ده په وجه باندې په معاشره کې امن دی چین دی سکون دی داسې حکومتونه چې هغه ګراني راولي اور ګران کړي روټۍ ګرانه کړي تیل ګران کړي نن سبا چې تیل ګران شو هر یو شی ګران شو مسلمانان ټول د خپل ځان په غم باندې اخته شي د خیر به څه کېږي زما د بچو به څه کېږي زما د کور به څه کېږي زما د ښځې به څه کېږي نو ټول غریبي ده موږ ټول دغسې د باندې عبادت سره لګي د باندې مونځ سره لګي د ده نور دین ته څه پام شي ځکه چې حکومت په دې ځان کې ګیر کړی دی دې کونډه کې ګیر یا خو د ځان د خلاصۍ په دغه کې تکل کې لګیا نو حضرت علی کرم الله وجهه دا واقع بس کم حضرت علی کرم الله وجهه وایي چې ما د یهودي سره خبره وکړه یهودو به هغوی به زرګري کوله هغه زمانه کې هغه هم په ګډي وو یو زرګر یهودي سره مې خبره وکړه هغه یو واښه استعمالولو د خپل زرګرۍ په دغه کې هغه به یې زرو ته لاندې کېښود چې څه چل به یې کولو هغې ته به اسخر واښه به اسخر خاص واښه لکه زمونږ په دې ملک کې په دې غریزه علاقه کې د خوږې چکۍ وي دغسې څه شی دغه واښه به په یهودو هم خرڅولو هغوی به د زرو دپاره استعمالولو دغه واښه به په چتونو کې مچولو چې چت را باندې نه ساسي بیا د پاسه به یې خاوره اچوله او دغه واښه به یې مړی چې خښ کو د پاسه به یې کاڼي کېښول نو بیا چې کومې به سوړ وي په هغه سوړو کې به یې دا واښه کېښو خاوره یې بیا د پاسه واچوله چې چاڼېږي نه خاوره ته لاندې د دې څیزونو کې به ډېر استعمال وایي ما یهودي سره خبره وکړه چې هلکه زه به درته واښه راوړم او ته به راته پیسې راکړې څومره هغه وایي چې په دومره به درنه بار اخلم ما وایي چې ټیک ده نو ما دوه اوښې روانې کړې د هغوی دپاره لد او د هغوی دپاره ټول چې څه سامان و هغه مې په باندې واچول او ما وایي زه اوښې روانوم څه کار پسې کور ته لاړم چې کور ته ننوتم نو هغه ځای سره نږدې هغې اوښو سره حضرت حمزه رضی الله عنه چې د پیغمبر علیه السلام تره و هغه یو مجلس ګرم کړی هغه مجلس هغه ټایم کې جایز چې د ټنګ ټکور مجلس و سندرغاړي و پکې شراب هم پکې نو شراب هم لا حرام شوي نو تاسو ته ما ووایي او دغه څیزونه هم حرام نو حضرت حمزه رضی الله عنه نور ملګري چې ورسره شراب څښلي دي بنه شول د چا کوم سندرغاړي سندره وي نو هغه ورته په سندرو کې شیطان پکې ننوتی او هغه ورته ووایي چې اے حمزه الا یا حمزه للشرف النوائي اے حمزه دا غټې غټ کوبان والا سروي اوښي دي دې ته وګوره نو چې دا یې ورته ووایي نو هغه نشه کې و نو هغه سره چاړه وه خنجر یې واخېسته لاړو هغه اوښي حلالې کړي هغه اوښي حلالې کړي نو بیا یې زر زر د هغې خېټې وڅېرلې نو ترې نه یې اینه راوویسته اینه د دواړو نه او هغه یې زر زر وریته کړه او خپله یې مه خوړه په خلکو یې مه خوړه
چې خېټه اشله حلاله کې نه هرې کې خېټه وشله دا کار زر کېږي. نو حضرت علی رضی الله عنه چې رالو چې وی کتل اوخي په میدان د غزي حلاله شي پرتی او غسو لو بوتلې وخو د په چې وی کتل نو دی وی چې د جوړ مې داسې گزارو پړو تا صح پښ دا هم دا واده لپاره بندوبست کوو دا اوخي ما چامړې کړی ما ته چرته چې دا د حمزه هغه رضی الله عنه په مجلس کې دی دا غکړي زلان رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته نو فریاد وکړ چې یا رسول الله دا څه کار را سره ما وګړي ته بوته حمزه لګیا شوی لغه مجلس دی وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دغه وخت په مجلس کې زید بن حارثه رضی الله عنه ناس چې بزوینی ولې دغه تذکرہ شي هغه ځان سره روان شو هغه مجلس دلال حضرت حمزه رضی الله عنه په مجلس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې وکتل نو تنه تاسو چې حمزه دا دی ولې وکړ نو دغه وخت سخت نشکه اثر ټیټي ولې د نشي سړي د اثر کافر پړم د ضرور سر چتول د نشي په حالت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو جمله وې چې هغه جمله ډیره خطرناکه ده خو دغه وخت په ځان نه پوي وته چې ما انتم الا عبید لابي تاسو د ما د پلار تاسو د ما د پلار غلامان یې دا جمله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې څوک وایي نو کفر ته وځي فورا کوي او دغه وخت کې په دې باندې کافر نشو ولې ځکه چې هغه ځان نه پوهیږي د دې مثال الله سي دی لکه یو سړی په خوب کې او خوب کې د خپلین کفریات راوځي نو هغه کافر کیږي نه یا د بیمار دی د بیماری په حالت کې پرکاله دی داغه د خپلین غړي راوځي نو دې کافر کیږي نه لیکن د شراب او د نشې په حالت کې یو سړی دا جمله وایي نو کافر کیږي او که د خوب په حالت کې او د پرکالۍ په حالت کې ښځې ته طلاق ورکړي نو طلاق نه پروزي او که د نشې په حالت کې ورکړي نو طلاق پروزي دا مسله د دې نه وروت که ته وایې چې دی خو نشه کې او شراب څښلي نو جواب دا دی چې دغه وخت کې د نشې حکم د خوب ځکه چې حرامه نه وه اوس حرامه ده نو د حرمت نه پس کې یو سړی د نشې په حالت کې داسې الفاظ ووایي نو بیا پرې حکم لاګو کېږي او د حرمت او د حرامېدو نه مخکې هغه زمانه کې د هغې مثال داسې و لکه سړی چې د بیمارۍ د وجې پرکاله شي او یا په خوب کې لګېږي بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته څه ونه وي مزید ځکه چې هغه نشه کې واپس دی نو دې نه پس بیا دې واقعې نه پس حضرت عمر رضی الله عنه بیا راغی یا رسول الله بین لنا فی الامر بیانا شافیا د شراب مبارک را د صفا خبر وکړه بیا دا په درېیم ځل دا آیت نازل شو انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما الخمر یقینا پخه خبره ده په دې کې هیڅ شک نشته چې شراب حرام دي انما الخمر شراب چې دي والميسر او جواری چې ده خلکو جواری مخکې کو والانصاب او سری بوتان سری کانه به ودرولو او بیا د ساروی راوست هغه ته به حلال کو دا وینه به هغه په بیخ کې توی کا به چې د په نوم باندې دا شرکی عمل دا حرام والازلام او فارن استل غشبی په بوته کې د سرمن شولو او غشبی لیکلو لا نعم دا کار حکم کوونکم بیا چې به شهر وست په هغه به لا لیکلو بیا نه کو او چې په کوم به نام لیکلو شی او نو کار به کو ودا ټول شي رسول الله جل شانه فرمای یہ نجس ہیں یہ ساری چیزیں خبیث ہیں یہ گندگی ہے یہ معصیت ہے من عمل شیطان اور شیطان کا عمل ہے اس سے بچے رہو اس سے دور رہو لعلکم تفلحون شاید تم کامیاب ہو جاؤ دے آیت کریمہ کی پدرے کو ضائع کے شراب حرام شوی دریو ضائع بعض خلق من سلام ہوئی شما دا قرآن کے دا شراب و حرمت حکم سریع ہو گیا حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحاح روایات ولوی ذخیرہ ده بخاری وګوره مسلم وګوره ترمذی وګوره ابو داود وګوره نسائی وګوره ابن ماجه وګوره مسند احمد بن حنبل وګوره ټول کتابونه وګوره ټول حرام کل مسکر حرام شراب نفس شراب ویلا سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی حدیث ہے کل مسکر حرام ہر نشہ اور چیز حرام ہے ہر نشہ اور کے شے حرام ہے شراب نشہ حرام
افیم نشر راولي حرام او زه به نه پېژنم هیروین نشر راولي حرام نن سبا خو پکې نور نخرې راوتي دا ټول رحمان بابا مزار ته چې ولاړ شي هلته کې چرسي نه تپوس کې هغوی دا جایز دي دم څکل وایي رحمان بابا ته نسبت دې مقام ته خو یې ذکر رسېدل او دا کفریات که دا دی په هوش کې وي او که په نشه کې وي دا کفریات دي دا کفري خبرې چې حلال دي ځکه چې حرام ته حلال وایي دا کفر که څوک چې دا په ناپوهه دی او ما خبره چې ما مخکې وکړه نو د ده دومره عمر تېر شو 30 کاله 40 کاله 50 کاله ټول عمر یې تېر شو دی ړوند دی کوڼ دی د ده عقل نشته دی په سر کې بوس دي تر اوسه پورې ده چاته نه دی ناست چې ده د چرسو باره کې د افیمو باره کې د بلې یو څیز په باره کې چا نه تپوس کړی وي چې داسې د سره خپې شته چې دی تللی وي یو عالم نه یې تپوس کړی د سره په خوله کې ژبه شته چې خوله کې ژبه نه وي ګونګا په اشارو باندې تپوس کوي چې څه روغ سړی وي هغه ګونګا ویلی شي او دا هر څه باندې هر یو اوزار ورته الله جل شانه اعضا ورکړي دي حواس ورکړي دي د دې په ذریعه باندې دته د علم او پوهه حاصلول پکارو دی ولې دا حکم نه معلوم کړ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په فرمایي چې هر یو مسکر هر نشاور شی را حرام چې څومره قسم ته نشي نن سبا په هر توګه روزي هغه حرام ما ته ځل د پولیس والا راغلی چې دې جمعه کې لغونی وایا بعض شی هغه د سکول او کالج یونیورسيټي په الکام جنکو کې عام شوی دی پته لګینه سنمي واوښته دا وته وی جنکې سي زه حیران شوم ښځې سکي جنکې سي او دا دې مور او پلار دې سره ظلم کړی چې د کور ایستې داسې اداره کې داخله کړي چې په هغې کې دا کسب کېږي په هغې کې د هلکانو سره تعلقات پیدا کړي او دنه چې تپوس وکړي چې داسې کوي دی وایي چې سجده کې چې سبا څه نوکري کوي حالانکې د ښځې خرچه دا په پلار باندې د چې نجلۍ ده او چې واده شوه نو بیا په خاوند باندې ده او چې څوک یې ني واده شوي ني پلار یې ني خاوند یې نشته په روڼو باندې ده او چې کله مور شو بچی پیدا شو نو بوډۍ شوه خاوند یې مړ شو نو په زامنو باندې ده او چې دای نو چې څوک ورته نږدې وي په رشته کې په هغې باندې د دې خرچه ده بعضې بېغیرته داسې هم شته چې د هغه خور وي هغه کله په یو کور کله په بل کور په څوک یې سوالونه کوي او ده سره ښې پیسې وي دی د هغې خور تپوس او دې ځان ته پښتون هم وایي مسلمان هم ځان ته نو د ښځې خرچه قرآن کریم کې الله پاک د خرچې نسبت سړو ته کړی دی الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا عليه الله جل شانه سړي نگرانان جوړ کړي دي مشران جوړ کړي دي په ښځو باندې خبر به د سړي چلي بما فضل الله بعضهم على بعض یو وجه دا ده ځکه چې الله جل شانه دا فضیلت ورکړی دی چې دا غوره دی په دې ښځه باندې دې کې د دې خبرې مراد شو نن سبا چې بعضې حکومتونه او بعضې خلک وایي چې دونو برابر دي ټم ټم کېدو کوي ښځه او سړی برابر دي چې دا سړی داسې کوي نو ښځه هم داسې الله پاک فرمایي نه دي برابر بما فضل الله بعضهم على بعض مرد کو الله نے فوقیت دی ہے عورت پر سړی خدای پاک غلبه کړی دی وړاندې کړی دی زورور کړی دی نګران جوړ کړی دی په ښځه باندې دویمه وجه دا ده وبما انفقوا علیه او د هغه خرچې په وجه باندې چې کومه خرچه دی کوي وبما انفقوا کومه خرچه چې کوي نو دې کې نسبت د خرچې چاته شوی دی سړي په دې ښار کې بعضې داسې هم شته دی چې سړی د کور ووت هغه دې طرف ته نوکرۍ ته لاړ او ښځه د کور ووت هغه دې طرف ته لاړه ماشومان بچي سکول ته لاړل چې د سکول نه ماشومان وختي راشي مور او پلار یې نه دغسې په کور کې لوړي یو نوکر یې ورته ساتلی او ماشوم بچی هغه ته پرېږدي نوکر چې غیر زنانه وي هغه د ماشوم تربیت به څه د مور خو هغه د ماشوم نه دي لیدلي بیا به د مور په قدر نه پوهېږي د مور اکرام نه کوي د مور عزت نه کوي د مور احترام نه کوي دا د هغې نتیجه یې ده او دا د دې نتیجه ده چې دې نه بیا نشې او دا غلط تعلقات او دا ټول پیدا کړي نو عزم دا کول زما عزتمند چې هر یو مسکر شی هغه حرام او دا خمر الله جل شانه په درې شرطه حرام کړ چې انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس دې ته رجس وي رجس د انسان پس خورده چې لاندې د کوم شی وي چې دې ته رجس وي دا څوک خوري دا څوک څکي نه رجس دي ده ګندګي ده من عمل الشیطان دیم د حرمت دلیل دا دی چې دا د شیطان عمل دی او د شیطان عمل هر یو دا حرام او ګناه وي
دریم دلیل حرمت دا دی فاجتنبوه، اس سے ہٹے رہو، بچے رہو. اس کا اللہ پریدا دې سره خوا کې مه کښېنه، ځکه چې هسې نږدې ورسره کېږي بیا دې ورته زړه وشي. نو الله پاک فرمایي لرې دې اوسه. واخر دعوانا